How's it going? How's it going? Te tsange. How do you do? Te tsange. How are you? Te tsange. The three words jumli, the words. The uses lafar istimalik. Te tsange. The misal padawal. Mug the chana pukhtanaku chi te tsange. Mug urta three words akhari istimalawale shu. Mug urta how is it going? Ham istimalawale shu. How do you do هم استعمالولی شو او how are you هم استعمالولی شو خو دا how are you لفظ چې ده دا لږ زوړ او استعمال شوی ده نو تاسو ولې د دواړو نفر ته یو استعمال کوي تر څو تاسو خپل انګلیسي په یو نوي انداز زده کوي هاي سلام کو هیلو سلام کو دا دواړه هم د یو معنی لري سلام کو موږ یې هر چا ته په بیلابیل انداز استعمالولی شو موږ د یو ملګري احوال واخلو بیا ورته وایي هاي سلام کو هلو سلام کوم دواړه یو دی دواړه کې څه فرق نشته او دواړه د سلام معنا ورکوي واټس آن یور مایند څه فکر کوي واټس آن یور مایند څه فکر کوي تاسو ملګري ته وایي چې ته څه فکر کوي آی ایم جسټ تھینکینګ زه هسې فکر کوم زه کولی شم تاسو سره خبرې وکړم I can you speaking ز کولای شم تاسو سره خبرې وکم تاسو تاسو کوی چې ز کولای شم تاسو سره خبرې وکم تاسو به ورته وایي yes you can هو کولای شي ته ما سره خبرې وکي yes you can what is something you do well دا څه دي چې ته ډیر ورکې ښې یعنی ډیر ښې کولای شي what is something you do well دا څه دي چې ته ډیر ورکې ښې یا ډیر تکړه یې آی ایم ګوډ آټ ریډینګ ا بایسکل زه د سایکل په چلولو کې داسې ډیر ښه یم زه سایکل ښه چلولی شم نو دغه معنا وه چې موږ تاسو ته وکړه دغه لغاتونه او کنورسیشن تاسو په خپل روزمره ژوند کې وکاروئ د دې له برکته به تاسو په یو نوي انداز انګلیسي زده کړئ بلکل په یو داسې انداز چې تاسو ته به ملګري هم حیران شي چې دا تاسو کوم ځای څخه زده کړی ده نو دغه انګلیسي دغه جملې وکاروئ او خپل انګلیسي وهینل ته موځئ تر څو پورې د انګلیسي نوي او په نوي بڼه تر تاسو ورسو او تاسو ته یې وړاندې کړو د داسې نورو لپاره له موږ سره پاتې شي تر بیا